السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم استاد اور استاد مرگری ندیم خان طاہر خان نا ندیم خان دے او جسیب دے مونگا روان یو بر دبئی تنا بلکہ روان یو کاٹلنگ تا زمونگا خوگ مرگری سجاد مومند راغلے دے دبئی نا او زمونگا دے قدر کرے دی نزو دا اگست تڑی مشیلا دا خط په منځ کې دا روډ دی روړه دا دینه د سره یاد شو یاره دا راته بالکل هغه پجیره راته را یاد شو عرفان د انکل زی ته چتلو دې طرف تم غر دې طرف تم غر خدل ته خط ته ول ته غرو نور سوزی او کاٹلنگ تے روسی دو خپل مشر رو سجاد بی خواله څنګه تاسو سجاد بی پی جنې زمونږ ډیر خاطر مدار کړی دی په دوبه کې ټول ناول خو تاسو ته حل کړی دی تاسو راغلی دا ما تیلی دا ما زه تر راغلی الله مو خوشاله لرا او ډیر ځل خوشاله شوم چې تاسو ټول هغه مرګري خو یو کس په میسنګ نه دنیا پہ یو قربان نہ میپ آپ روپ چور کے نا نہ گوگل کے تاس تو یو فلیگ ہم تمہارا رٹ سائز کے گانے سی واحد لگا جتنا منکم جوڑ کو پکور بانے بے پیو پاکستان کے یو بیاد منگا تو پاکستان پر داسے پسماندہ علاقہ کی انشاءاللہ چے دا ریکارڈ با منگ سرائی کا خیری انشاءاللہ انشاءاللہ دا غزنگ امید دے دا دا پختون پاکستانی او زندہ ثبوت تے سجاد بھئی چی دا خپل وطن سر دون امینا کہے چی خپل جنگڑا او خپل اجرا دا غی دا پاس دا پاکستان دا دنیا دا سجونا غٹ روف لیک جگم دے اب انشاءاللہ تاسوی نئے سجاد بھی سر بھی انشاءاللہ گینٹت ویو نو زمونگ سرو سے سجاد خان سنگ تاسو زمونگ روڑ دے تا دوبے کی او دی ماشاءاللہ دا فلیک جوڑ کو ماشاءاللہ ډیر زبردست بیا دی اندازہ لگی چیرا زمون پری ملک کی زمون سونا پیٹریوٹک خلق دی محبت محب الوطن خلق دی آگے زمین اظہار آگے پری جھنڈا کے کڑے دی سجاد ممن دا جھنڈا چکم دا دا پلیک دا ما پخپل تیار ہے کلا ماشاءاللہ سکیت چکم دے دا سور اس کو میں چاند تارا شو دا ما پخپل جوڑا کلا دا دے دا غم ماتا ملاو شو دا دا دے پختنو محبت دے دا خپل وطن سرا پر ایک خورا باندھی اور بیک ورڈ زکی دے خب یام دون امینا محبت چہرہ زین دا دنیا دا سچو نا غٹ روف لیک دے دا دا پاکستان نو خود حسن شکریہ ساسا مدا گاو دا سجاد بے مدا گاو سجاد بھی پہلے خورتا تھا وہ یل دگی دبئی کی وقت کا وہی ساسو علاقہ دل تا کاٹلنگ لوڑے پسمندہ علاقہ دا دے جھنڈے تم خیال سنگ را لے یار دونوں گھٹ جھنڈا او دا کو کوری کنا کور دا بار سڑی خپل خیالات خپل ارمانی جو بھی کی دارنگ کم دارنگ کم پاکستان جھنڈے خیال سنگ را گئے او فاصل کی خبر دادا چکر سڑے دا ملک نہ باغ شی کنا نا وقت دا ملک اگے احساس ہو شی یا زما دا مل سا دا مینیا دا رسوم دے کنا جی نمال چتو با کورا سم جوڑو ما ہمارا شاد سی اوٹا چھڑا ورک چھ سڑے پر کی دا ملک جھنڈا چکارا پتہ لگی چھ یا دا کس دا خپل مل سا مینا سورا دا زما خو په جون دی لاس کاله به پیندل سل به خو دا جنډا خو به تاسو دا بیلډینګ آبادی دا زی آبادی جنډا به پی زنده او خلق ته به غوسته چې کوم خلک روان یې غوی ته هم پته لګی چې هغه دی الک دی مصر سومه مینا دی توار غزلا او په خو راز باندې راغلی نن خود داسې لکه دمو دنیا ودونه دی یا زمونږ یو خو مرګره دی مونږ سره ډېر خو یو مرګره دا غو واده دی او یو بل مرګری زوی واده مې دی زاغل دوبې نه راغلی ما ډاکټر ایوب روز صاحب چې کوم ډی جی هیلته نو هغه واده ما مټن ته اول دا اول د خپل مرګي له وزو د کاونټ کې چکم دی بیا بل ته
کوم وعده ټین کو د سجاد به ملګری او خلیل دا زګونه ټول کچې دی خودل د خلکو کومې نه ډیره پخده د دې ځګینه بزو سجاد به سره بنځ کې پروګرام دی راځي ټول به دا ملګری وینه به د کاټلنګ ملګری دی سلامونه ټول کو یاره په خاص کر زم دا کاټلنګ چې کوم سیمه ده دلته ساده ژوند ډېر زیات تاسو موږ وعده ټین تاسو کو دګنه زمون د خلکو هغه ژوند هغه طریقه کار ډېر لګا خو دلته کې یو خبره ده او هغه د قدام په جاغ سره ویلې شو چې دلته اوس هم هغه حجرې هغه سیستم آباد دی کنه حجره جمال زموږ هماغه سیستم دی څنګه چې پخوانه را روان دی شیشه باندې لیکلې شوې دي کنه دا زما د مور دوا ده دا د ځان نم لیکلې خو موږ لیم لیکلې لکه زموږ چې دا څه دي زموږ د مور په دوا دي زموږ مور چې تا ته هم دوا کوي نو خدای سره زما د بچو وي کاٹلنگ بازار تاریخی حیثیت لری دل تک جگہ لکھی جیسے 1585 سم تھنگ یا 1785 کی دل تک لڑائی شو ہوا جنگ شو دا آغاز چکم دا گچو خان چکم لڑائی شو ہوا گچو خان دل تاری پتہ مندلے ہوا یہ سب زو جگڑ ہوا بدل تک تاسو گور جمال گڑی کنڈرا سرپتی علاقہ کی دا زمدا راما چې کوم غر دی دا راما دام دی هندو نوم دی کنه دا دا هغه وخت دا ټول هیستوریکل ایریا دی واده ته راغلی صاحب وادو شکریہ ادا کو مہمان نوازے خاص کر سجاد بھائی ہوں دبئی کیوں سجاد بھائی رہتے ہوئے پاکستان کو درجم اور خصوصی دو وعدہ دا پارا ڈیرا مندنا سجاد بھائی ڈاکٹر صاحب ساسم ڈیرا مندنا اللہ خجی تاسو کاٹلنگ اگر چکرو لگو زموں مین مقصد د خپل رور سجاد مومن خوا ته راتګو دا غاغه اجرم تاسو لري دا غاغه محبت هم تاسو د پاکستان سره لري په دوبی کې هم د پښتنو د لپاره ډیر زیات خدمات دي من د تر زموږ بچان دي ملګری راشي نو زاری کیږي په دوبی کې په کلی کې ما غوړ تاسو دا غا سره د چې ماشاءالله د هر یو ملګری سره ناس ته پاس ته دعا سلام ساتي دا د پښتنو اصل کلچر او دستور هم دغه دي سجاد به تاسو ډیر مننه ادا کو ملګرو ته اخر کې سوای جی بس ټول ملګرو ته ټول شمه کتون کې دا ویډیو ګوري بس چاته مې الله مخاد او باد سره دیر منا سجاد بھی انشاءاللہ پر ملاقات ہو دبئی کی السلام علیکم دې ویډیو کې موږ سره مرسته کړې ایان سٹار موږ لکه انټرپرینورز چې سونه راځي هغه ته اسانتیا پیدا کړو مطلب یو سړی نوې لینډ شي په دوبۍ کې یا ایون دلته په جاب باندې هم یا الریډي هغه ته دونه د ګورنمنٹ آفیسز د کم انټرنل سټرکچرز پته نه موږ ریټس ډېر اکنامیکلی او زموږ سرویس ډېر فاسټ دی ډېر پروفیشنل کسان دي زموږ سره یو په خطرې کبانې موږ کس ټیکل کولی شو دوبۍ په دې باندې پروموټ کوو چې یو خو دلته ټیکسز نشتی سیفٹی سیکیورٹی دے رہا دا بلہ چھے دا دیزی کم لوکل سیڈیا دیر زیاد کوپریٹیو دی اسو دا ہر قسمہ معلوماتو حاصل اول دا پارا زمون سا رابطہ کولے شئے